کوم یتیم ماشوم وهلې خوشبويي ده که په ګل راڅڅېدلې خوشبويي ده او ستا ښکلا تشریح کول څه آسان نه دي لا تر اوسه چا تللې خوشبويي ده او یا خو دې محفل کې ستړی طالب ناست دی یا ګل شوي دي سنځلې خوشبويي ده که مې خپل دي که پردي را باندې ګران دي خو په دین مین ظلمي را باندې ګران دي یو د ټکن د غرمې ګرانه وطنه بل د مست مازدیګري را باندې ګران دي راوړي ستا د ښایستونو تصویرونه اشنا ځکه په سرلي را باندې ګران دي او راوړي ستا د ښایستونو تصویرونه اشنا ځکه په سرلي را باندې ګران دي د پردیو شهزادګانو په بدل کې د خپل کلي لیوني را باندې ګران دي د پردیو شهزادګانو په بدل کې د خپل کلي لیوني را باندې ګران دي ای مفتونه د ګلونو څوکۍ کاندي او په د یو صفت اغزي را باندې ګران دي دا نه وایم چې هر رنګ حالاتو ته موږ مات یو حالاتو کې تل ځینو مرحلاتو ته موږ مات یو او دریاب هم ماتوو خو خپله ماتې نه منو دا اوښ کې د مظلوم په مخ راماتو ته موږ مات یو دریاب هم ماتوو خو خپله ماتې نه منو او دا اوښ کې د مظلوم په مخ راماتو ته موږ مات یو او دنیا کې موږ د هر رنګ زورور سره وهی شو دنیا کې موږ د هر رنګ زورور سره وهی شو افسوس په دې یوازې مادیاتو ته موږ مات یو دنیا کې موږ د هر رنګ زورور سره وهی شو افسوس په دې چې صرف مادیاتو ته موږ مات یو او په غرونو په دښتو کې شیطان هم راته مات وي په غرونو په دښتو کې شیطان هم راته مات وي په ښار کې د ښاري خلکو عاداتو ته موږ مات یو په غرونو په دښتو کې شیطان هم راته مات وي ښاري خلکو عاداتو ته موږ مات یو او په غم او په ښادۍ کې د شریعت په مقابل کې په غم او په ښادۍ کې د شریعت په مقابل کې سره د بزرګۍ هم روایاتو ته موږ مات یو په غم او په ښادۍ کې د شریعت په مقابل کې سره د بزرګۍ هم روایاتو ته موږ مات یو او په یو لحاظ که وګورو اعمال د جهنم کړو په یو لحاظ که وګورو اعمال د جهنم کړو په بل لحاظ جنت ستا صفاتو ته هم مات یو په یو لحاظ که وګورو اعمال د جهنم کړو په بل لحاظ جنت ستا صفاتو ته موږ مات یو او تعلق کې د مالدارو سره بې حده تکړه یو تعلق کې د مالدارو سره بې حده تکړه یو او غریبو سره تل په تعلماتو کې موږ مات یو مالدارو سره تعلق کې د مالدارو سره بې حده تکړه یو او غریبو سره تل په تعلقاتو کې موږ مات یو د آخري څوکر خري وایي چاته خپله ښه او چاته نه دښمنه شوې ده چاته خپله ښه او چاته نه دښمنه شوې ده ډېرو ته تر ډېره یارانه دښمنه شوې ده او دا هیواد حیا ایمان غیرت او خزانې لري دې هیواد ته خپله سرمایه دښمنه شوې ده دا هیواد حیا ایمان غیرت او خزانې لري دې هیواد ته خپله سرمایه دښمنه شوې ده او مخ دې د مظلوم پاسویلیو بدرنګ شوی دی مخ دې د مظلوم پاسویلیو بدرنګ شوی دی داسې نه چې تا ته آینه دښمنه شوې ده او دا داسې جذبه ده چې عقلونه ورته ټول مات دي نه پتنګ ناپو دی نه ډیوه دښمنه شوې ده دا داسې جذبه ده چې عقلونه ورته ټول مات دي نه پتنګ ناپو دی نه ډیوه دښمنه شوې ده او مختار صاحب وایي زه در سره هیڅ قسم شخصي دښمني نه لرم زه در سره هیڅ قسم شخصي دښمني نه لرم تا ته ستا بیکاره مفکوره دښمنه شوې ده زه در سره هیڅ قسم شخصي دښمني نه لرم تا ته ستا بیکاره مفکوره دښمنه شوې ده او دا چې زه په هر لباس کې غل او خاین پیژنم دا چې زه په هر لباس کې غل او خاین پیژنم ما ته همدا خپله تجربه دښمنه شوې ده
او هیڅ چا سره هیڅ قسم زیاتی الله پاک نه کوي هیڅ چا سره هیڅ قسم زیاتی الله پاک نه کوي هر چا ته عمل وکیده دښمنه شوې ده او شکر دی همدا مې دی د پاک نظری ثبوت شکر دی همدا مې دی د پاک نظری ثبوت تل چې مې ناپاکه نظریه دښمنه شوې ده. السلام علیکم. د سنځل ګل